خلق کوئی چھ دا خار ٹولی اس پنے چھ کم دے نوئی دی خلق کو یوڑی نو دا رشتیا خبر نجی پوڑریانو یوڑی کنے دا خواسی دا پوڑریانو نم بدنام دے نور دلتنو ویسو کما چھ ستلیم یونسی آو خو لکن نور خلقم پاکی مفتلا دی خو بس نم دا دی بندام اللہ خواس مثال بتو کباندی زازان باتوالم چھ زغالم اغلاکو مکنہ خو اغلا ما پری خوستا خو غنم خود مال تلیکل شوی دے کنہ پکه یو بلم راش غلا کوي زمونه نوم د فوجي بدنام دی اوري منسکه زکه نکوم هغه نوم زماشتا قبل سړیم کوي بس نوم د فوجي ته